د لوبي ونځي خبرونه ته ټول سړي مشهله چې خبره یاسته او چاري به مهم خیروانی وي بیا مهم د ورزش د کرونو له حال خبرو د مهمو خبرونو ترڅنګ کابل کې د زغاستې تر سره شوې سیالۍ څخه خبر شي او ورسته برخه کې دوه هغه لوبغاړو سره مرکه لرو چې نږدې راتلونکي کې د آزادې مبارزې یا پری فایټ سیالۍ له هېواده د باندې بهرنیو سیالانو پر وړاندې لري نو تاسې هم راسره د خبرونې تر پایه لیدونکي اوسئ زه احسان صاحب خو د خبرونې پیل کې ورزو د دې اونۍ په اوږدو کې د لوبو اړوند څو مهم خبرونه ګورو بیرته راګرځو افغانستان د فوټسال نړیوال جام ته لار پیدا کړه د افغانستان فوټسال ملي لوبډله د 2024 میلادي کال آسیا ملتونو جام سیالیو کې د ګډون په موخه تایلند هیواد ته تللې وه چې په دغه لوبو کې د اته لوبډلو مرحلې پورې مخکې تګ وکړ او تاجکستان پر وړاندې کوارټر فاینل سیالۍ کې په ماتې منلو سره له نیمه پای لوبې څخه پاتې شوه خو د همدې لوبو د پلی آپ مرحلې په وروستیو سیالیو کې د عراق او قرغیزستان لوبډلو پر وړاندې پرله پسې بریاوو خپلولو سره د ازبکستان په کوربهتوب د سږ کال فوټسال نړیوال جام سیالیو ته ورسېده په وروستیو دې بریاوو سره افغان لوبډلې د آسیا او فوټسال نړیواله درجه بندۍ کې هم پرمختګ وکړ چې آسیا کې اتم او په نړیواله کچه 45 مقام ته راورسېده د فوټسال لوبډلې نړیوال جام ته په رسېدو د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړو محمد نبی ساخیل او راشد خان هم یادې لوبډلې او هیوادوالو ته ټولنیزو رسنیو څخه د مبارکۍ پیغامونه خپاره کړي دي د یادونې ده چې د فوټسال نړیوال جام سږ کال په راتلونکي سپتمبر میاشت کې ازبکستان کې ترسره کیږي چې پکې څلورویشت لوبډلې شاملې دي او افغان لوبډله به پکې لومړي ځل لپاره ولوبېږي د کرکټ ابدالیانو لوبډلې سریلانکا پر وړاندې سیالۍ پیل کړي د افغانستان کرکټ بورډ د کرکټ ابدالیانو لوبډله د 1550 ورځې او یوې څلور ورځنۍ سیالۍ ترسره کېدو په موخه سریلانکا ته لېږلې چې دواړو لوبډلو ترمنځ د 1550 ورځې سیالیو لړۍ د سریلانکا الف لوبډلې په بریا سره پیل شوې ده د 1550 ورځې سیالیو ترسره کېدو وروسته د مای میاشتې له 11 نېټې څخه څلور ورځنۍ لوبه هم پلان شوې ده چې دې سیالیو څخه موخه د افغان الف لوبډلې د لوبغاړو بوخت ساتل او ملي لوبډلې ته یې د ورتګ لپاره ښه چمتووالی دی بلخوا افغان کرکټ بورډ د کرکټ راتلونکي شل ورځې نړیوال جام سیالیو ته د تیاری په موخه کابل کې د قشتېپې شل ورځې جام سیالۍ هم پلان کړي دي چې پکې د 15 زونونو لوبډلې شاملې دي خو نړیوال جام ته د تیاری په موخه دا سیالۍ داسې مهال ترسره کیږي چې د کرکټ ملي لوبډلې نه لوبغاړي د هند کورنۍ کرکټ آی پی ایل او یو شمیر نور بیا سریلانکا الف لوبډلې پر وړاندې په سیالیو بوختي او دې لوبو کې ګډون نه کوي د فوټبال قهرمانانو لیگ سیالۍ دوام لري د افغانستان فوټبال فدراسیون لخوا کابل کې د فوټبال چمپیونز لیگ یا د قهرمانانو جام سیالیو دویمې اونۍ په دوام اټک کلب او ابو مسلم فراه مخکښې لوبډلې دي د فوټبال دریم پړاو قهرمانانو دې لیگ سیالیو کې 12 لوبډلې یو د بل پر وړاندې لوبیږي چې پکې یو شمیر بهرني لوبغاړي هم لوبېدو په موخه کابل ته راغلي دي د افغانستان فوټبال فدراسیون وایي دې سیالیو کې ابو مسلم فراه خادم استقلال کابل سرخ پوشان جوانان وحیدی عدالت فراه سرسبز یاشلر خراسان فاریاب عینو مینا اټک کلب موج ساحل او میوند لوبډلې شاملې دي او مخکښې لوبډلې به ترې بل پړاو ته ورسیږي د فوټبال قهرمانانو لیگ دا سیالۍ له یوې میاشتې مودې ډیر دوام کوي او پکې اټک کلب له خپلې تیرې اتلولۍ څخه دفاع کوي چې لا هم د سیالیو مخکښه لوبډله ده بلخوا خوست کې د اختریز جام میله پای ته ورسېده د خوست ولایت ورزشي امریت د ټیپ بال کرکټ فدراسیون په چوکاټ کې ګربز ولسوالۍ کې د اختریز جام په نوم د ټینس بال سیالیو پیل شوې میله د ځوان زلمی لوبډلې په اتلولۍ سره پای ته ورسېده د کرکټ د ټورنمنټ سیالۍ د کوچني اختر په دویمه ورځ پیل شوې وې او پکې مختلفو سیمو څخه 38 لوبډلو برخه اخیستې وه خو پای لوبې ته یې د زلمیو او ډګر لوبډلې ورسېدې چې پایله کې د زلمیو لوبډله د سیالۍ ګټونکې شوه او ورسره یاد ټورنمنټ یې هم په خپلې اتلولۍ سره تمام کړ پای کې لومړي او دویم مقام ګټونکو لوبډلو ته نقدي جایزې هم ډالۍ ورکړل شوې میدان وردګو کې د والیبال سیالۍ ترسره شوې د میدان وردګ په میدان خار کې شپږ لوبډلو ترمنځ د والیبال پلان شوې سیالیو کې د ځواک میدان خار لوبډلې اتلولي خپله کړه
د میدان وردګ ولایت د بدني روزنې او ورزش شمیریت اړوند د والیبال فدراسیون استاد ولې لخوا په میدان خار کې عادی لوبي ترتیب شوی وي چې پکې د زواک میدان خار، فاميلي، سپینغر، نرخ منتخب، جلریز منتخب او باری کابل لوبډلو ګډون کړی و. پایلو بکې زواک او سپینغر لوبډلې سر مخامخ وي خو درې دوه میدانونو توپیر سره زواک لوبډلې سیالۍ وګټله او ورسره یې د دې سیالیو اتلولي هم خپله کړه. او غزنی او پکتیا کې د نیزه وهنې سیالیو ننداره ترسره شوه. د غزنی په جاغوري ولسوالۍ کې د 15 او پکتیا په روحاني بابا ولسوالۍ کې 22 ورزشکارانو ترمنځ د نیزه وهنې سیالۍ ترسره شوې چې د لوبې څخه موخه د نیزه وهنې لوبې ته د ودې ورکړه یاده شوې. د غزنی ولایت د بدني روزنې او ورزش امریت لخوا جاغوري ولسوالۍ کې ګډونوالو ورزشکارانو ترمنځ یادې لوبې د یوې ورځ په موده کې ترسره شوې چې پکې رمضان حسینی لومړی، انور نظری دویم او سخی نوري دریم مقام ترلاسه کړ. بلخوا د پکتیا ولایت د بدني روزنې او ورزش ریاست اړوند د بزکشۍ فدراسیون استازولۍ لخوا روحاني بابا ولسوالۍ کې نیزه وهنې لوبې ته د ودې او پرمختګ په موخه سیالۍ کې موسی بن نظیر لوبډلې د 55 نمرو په ترلاسه کولو سره لومړی مقام خپل کړ. کابل کې 150 ورزشکارانو ترمنځ د ټول شموله ورزشونو برخه کې د ځغاستې سیالي ترسره شوه. د بدني روزنې او ورزش ریاست وای دغه سیالي 50 کیلومتره کې پلان شوی و چې د مرکز په شمول د ولایت لوبغاړي پکې هم ګډونوالو. د همدغه ورزشي امریت عامر ښاغلي اری پیمان سره په همدې اړه خبرې لرو. نو له هر څه وړاندې پیمان صاحب، ډېر ستړي مشئ، په خیر راغلی خپرونې ته. پیل به له دې وکړو چې کابل کې د ټول شموله ورزشونو دغه کمی د ځغاستې برخې سیالي چې ترسره شوه په کومه موخه پلان شوې وه؟ بسیار زیاد تشکر. سلام بر شما و سلام بر بیننده های عزیز، ورزشکاران و علاقمندان ورزش. اجازه بدین در قدم خاص صعود تیم ملی فوتسال افغانستان بر تمام ورزش دوستان، ورزشکاران و مردم افغانستان مبارک باد بگوییم. ډېره مننه. دقیقاً رقابت ها یا مسابقات که شما از او یاد کردین یکی از برنامه های سال 1403 آمریت ورزش های همگانی بود که ما توانستیم خوشبختانه این برنامه را در شهر کابل به اتمام برسانیم. پروسه برگزاری مسابقات قسمی بود که ما حدود 2 ماه قبل یک فراخوان دادیم بر تمام جوانان ورزشکار، اگر ورزشکار هستند یا نیستند میتونند در این رقابت اشتراک بکنند. تارگیت ما حدود 200 نفر بود که ما ثبت نام کرده بودیم، اضافه تر 150 نفر اشتراک کننده داشتیم. تنها از بخش ورزشکاران اتلتیک یا دوش نبودن، از فدراسیون های مختلف بودن ورزشکارا و همچنان کسانی که اصلا در تیم های ملی یا در فدراسیون های ورزشی انسجام نداشتن، ثبت راجستر نبودن، اونا هم در این پروسه اشتراک کرده بودن. این ورزشکاران نه تنها از کابل بلکه از بخشی از ولایت هم بودن که خوشبختانه حضور پیدا کردن. و جای خوشی است که ما توانستیم از این دور مسابقات که بر نخستین بار بود چهره های خوبی را هم شناسایی بکنیم. از جمله کسی که عنوان قهرمانی مسابقات کسب کرد، اینا عضو تیم ملی اتلتیک یا دوش افغانستان نبودند و راجستر هم در کدام فدراسیون نبودند. اینا تمریناتی که داشتن در یکی از ولایات، اما تمرینات فیزیکی که خودشان از طرف صبح، از طرف شب یا از طرف عصر انجام میدادن، یعنی بله. از نگاه فیزیکی اونا توانایی ای را داشتن و یکی از محصلین بودن در یکی از پانتونای ولایات کنها مقام قهرمانی را گرفتند و یک دستاورد بسیار خوب بود. بله، تاسی ادوانه اوکلا چه بطیه که هر چه کولشو گردون اوکلی لوبغاړي یو مسله دا چې دې کې د ملي لوبډلې لوبغاړي هم شاملو په دې سیالۍ کې، تر څنګ هغه لوبغاړي یا هغه کسان چې دې لوبو ته راتلل ګډون لپاره مو شرایط ورته څه ټاکلي وو؟ دقیقا ما شرایط ایر که به خاطر ثبت نام یا اشتراک در این برنامه ها داشتیم، تمام جوانانی که اگر ورزشکار هستند یا نیستند در فدراسیون راجستر هستند یا نیستند، منتها ما با توجه به سن سالشان، یعنی بالای سن 18 و زیر سن 40 سال، این شرایط بود که از نگاه صحی درست، از نگاه صحی خوب باشند، مریض نباشند، به امراض قلبی مبتلا نباشند. بله. و این شرایط ما بود که خوشبختانه جوانان یا ورزشکاران از رشته‌های مختلف اشتراک کردند و ما نتیجه که از این دوره از مسابقات رو گرفتیم، انشاءالله ورزش های همگانی پشتیبانی تمام رشته های ورزشی را به خود داره. ورزش های همگانی اگر ما تعریف مشخصی از این ورزش ها داشته باشیم، یعنی دسترسی تمام مردم صرف نظر از تفاوت های سنی، موقف اجتماعی، فرهنگی، جنسیتی،
تمام ادوای کشور باید به ورزش دسترسی داشته باشه. بله. یعنی یکی ورزش های قهرمانی هست که اونا رشته های مختلف خود دارن که اونا تربیه میکنند و ترد میکنند و عضو تیم ملی میشن و بالاخره به مسابقات بیرونی میشن. بله. و ورزش های همگانی که هست زمین سازی به خاطر فراهم سازی تمام امکانات برای تمام ادوای کشور است و به خاطر سلامتی جامعه و به خاطر صحتمندی افراد جامعه. بله. پیمان صاحب یو بل مسئله د هوا و موسم طبقاتو سره د منډه وهنه یا د ځغاست لپاره دغه وخت مناسب دی که باید دی وخت کم دالو به تر سره شي؟ دقیقا شما میبینید که فضای بهار که باشه، در فضای بهار حتی انسان ها رو چی میکنی که گیاه ها و نباتات هم در حال رشد و در حال نمو هستند. بله. یعنی یک زندگی نور همه کس آغاز میکنه. به این خاطر فکر میکنیم و یک اصول ورزش که در ماه حمل یک زمستان سپری میشه یک تپ و تلاش، یک شورش حوق بر تمام جوان ها با وجود میایه. به این خاطر اکثرا برنامه های ورزشی باید در ماه حمل روی دست گرفته شد، چون هوا هم مساعد میباشه و زمینه خوب به خاطر از این است که ما بتونیم برنامه هایی که فدراسیون های مختلف میداشته باشیم رو به موقعش تطبیق کنیم و طی سالی که ما پیش رو داریم بتونیم برنامه های دیگه که در طول سال ما رویش تمرکز میکنیم، رویش برنامه ریزی میکنیم، با وجه خوب به اون تطبیق کرده بتونیم و با وجه خوب رو انجام داده بتونیم. بله. رحمان صاحب ډیره مننه چې کابل کې د ورسته تر سره شوی د ځغاسې سیالۍ په اړه مو سره معلومات شریک کړل. تشکر شما هم شنو زنده و صاحب من کور ودان لره تاګ مننه. بدون کوم خبرونه دوام لري. فری فایت یا آزاد مبارزه چې افغانستان کې په دینوم سره یادېږي ورسته یو کې ورته د لوبغاړو پاملرنه ډیره زیاته شوه. کابل کې هم د ورخه کې ورسته یو کې زیات لوبغاړي په بیلابیلو تمریناتو او سیالیو بوختي. په همدې ورزش نن بیا خبرې کوو. د همدې ورزش دوه تنه لوبغاړي راسره خبرونه کې میلمانه دي چې ډېرې لوبې ترسره کړي او راتلونکي کې هم له هېواده د باندې بهرني سیالانو پر وړاندې لوبېږي. وحیدالله ساحل او طوفان عبدالرحیم زی راسره خبرونه کې میلمانه دي. دواړو ته ښه راغله. ستړي مشه، په خیر راغلی خبرونې ته. الله الرحمن الرحیم. لاړ سه نه مخکې سلام صافی صاحب ستاسو ته، ستاسو درنو همکارانو ته او خپلو هېوادوالو ته، کس دیننه له هواده ای او کس بهر له هواده ای سره انګس ټول افغانستان می پنوم پیژنی طوفان عبدالرحیم زای تخلص کوم یو تندې می مل قهرمانانو ډیر مننه. سایل شتا سم سټډی مشه، مننه ژوند دی واستیار سره مخ سلام تاسو ته مستاس هم کاران ته شمشاد پلو ټول دین کتن کتوای وحید الله سایل مشهور بزدلې چارا سیوت نیمه می قهرمانانو څخه پایل بل لتا شو کو د ام ام ای یا د مکس مارشل آرټس چې بده نومیږي یا افغانستان کې خورته فری فایت یا آزاد مبارزه ویل کیږي، څنګه د دې ورزش سره علاقه پیدا شوه چې بل اخر دې ورزش ته راشي؟ دا علاقه مې چول زما د پلار جان ډیر شوق و چې زما نور نه چې دور نه چې درس وایي ما ته خپل ویل ته مثال تمرین ته مخه وکړه چې آینده کې اوس در نه جوړ سي چې افغانستان به غوره پای پاره هیواد کې همدغې له وجې بیا راغلی همدغې وجې راغله معافي مې ته هم بلې اوس پکې خوشحاله یې؟ اوس ډېر پکې خوشحاله یم. ډېر فایټونه لرم لکه زیاتر خارجي فایټونه ما ترسره کړي، تقریبا شپږ پنځه فایټه ما کړي دي، په دې کې درې وخت لرم. بله. په همدې غږیږو خبرې ولرو. عبدالرحیم زی صاحب، تاسو دې ورزش ته چې راتلئ هغه انګېزه څه وه یا چا دې ورزش ته وهڅولی؟ د ما خو صافي صاحب د ما اولنی رشته څه و بوکس و اول اول رشته مې مویتای و، نو له مویتای کې مې تر څو مسابقې نه دي کړي او بیا د ما رشته دې موږ مویتای او بوکس یا و، نو بوکس کې ما ډېرې ښه لاسته راوړنې کړي دي. نو بوکس او ام ام ای ما تقریبا دوه دېرش مسابقې کړي، څه دوه باخته لرم خپل کارنامې کې پروفیشنل او اماتور او دېرش بورده. بیا ومې غوښته سه ام ام ای ته راغلم، نو ام ام ای ته زه خپله چا تر څو نه یم اسوله ام ام ای ته زه په دې راغلم د ما خپل رشته بوکس و او بوکس کې مې ښه لاسته راوړنې درلود. زه ام ام ای ته په دې راغلم څه د بوکس مسابقې کمې و د المپیک لخوا او داسې نورو سازمانو لخوا، نو ام ام ای ډېر پیشرفت وکړ، ورځ په ورځ مخ ته تلل کوه. نو ما وغوښته څه خپل رشتې د تغییر راکړم او ام ام ای ته راسم او الحمدلله په د مدت د نهه کالو کې ما دوه دېرش مسابقې کړي ام ام ای او بوکس، اماتور او پروفیشنل څه دوه باخته لرم او دېرش بورده. بله. سایل صاحب، څومره لوبې مو تر اوسه ترسره کړې په دې برخه کې او لاسته راوړنې مو څه دي؟ زما ول رشته چې ول بوکس ول تقریبا پنځه کاله ما بوکس کې کار وکړ چې
بوکس هم خریشته ده خو ایمیمی دیر رشد لره زبه ایمیمی تا تقریبا درې کاله کېږي چې ایمیمی ته راغلی یم په دې کې دواړه چې یو ځای کې ورسره شپږ پنځوس فایټه لرم چې په درې کې درې وخته لرم او درې پنځوس بورده لرم درې پنځوس لوبې دې ګټلې درې پنځوس لوبې ګټلې ډېر کله خلک وایي چې دا بوکس ورزشکاران چې دي ډېر زر غوسه کېږي هم همداسې ده نه مختلف نو خلک دي نو غوسه ښه نه ده ورزشکار لپاره عاجزي بهتره ده باید عاجزي وکړي بله او کومې لوبې چې تاسې ترسره کړي دي هغه ټولې داخلي دي که نه بهرني سیالانو سره مخ شوي یاست نه ما ټولې لوبې داخلي کړي تقریبا یو دوه میاشتې مخکې ما په خوست کې فایټ کیفین سازمان کې چې یو پاکستاني سیال سره م فایټ ډېر تکړه ریف سره وخت یم چې م فایټ مرکزي و نو خپل ریف ته پاول راوند کې ماته ورکړه بله او عبدالرحمن صاحب داستاسې نوم نه د شخکاري کې توپان کله چې مقابل سیالانو سره مخامخ کیږي دغه نوم هم تاثیر لري په سیالانو دما خو صافي صاحب ما سره ډېر مسابقې ګټلې دي نو الحمدلله دما د نوم له کبله او کمدسې نور له قوارینه مې دما څرنګه ټول هیوادوالو ته مې په جریان کې اوس څلور پنځه مسابقې مې سر په سر کانسال شو بله نو بالا غې د ما اخري مسابقه سو کاپیسا سازمان کې دبليو بي اف سي سازمان کې او متاسفانه بال د درې راوند 15 دقیقې مې د کمربند باندې مسابقه وا گزاره کړه او مخکې لا غې ما تجربه نه لرلو د ما سلور مسابقه سر په سر کانسل سو او زه خپل د درې معتبر سازمانو زیات لرم سه او کاف ان د یو ام کا اف سي دا یو زایټ اف سي بله سایل صاحب تاسو د غدري 15 سیالي چې ګټلې دي ډېره برخه مو د بریاو ده د دې بریاو لامل مو څه ده زما مخې ته دغه مډالونه او دغه کمربند مې خې کپونه مې خې دي زه به لیدونکو سره شریک کمه کله چې رنګ ته نو زه د دې بریاو لامل مو څه ده چې تاسو ټول سیالانو پر وړاندې تر دې مهاله بریالي شوي یاست اول خو دغه ده چې زمونږ وحید الله ساحل مشهور به زلزلې چاره سي ما نکله چې زرین تن نو زما نه خلک وای زلزلہ راغې ما ټول په زلزلہ باندې پیژنې نو غریم خواسي زیاتر راته وته چې کله رنګ تلار سی ورین خورې نه غریب خواسي ډاریږي مانه چې کله زلزلہ او د مډالونو په اړه هم درته اوس معلومات راکې زما په لاس کې دغه ډېر مډالونه د زموږ همکاران به د یو کلوز شاټ هم واخلي دغه مډال کراته وای چرته مو ګټل دغه کیفین سازمان کې او چې په خوش کې شتون لري حریف مند پنشیر او پنشیر حریف او چې دریم راوند کې منی کاوت کا بریا متر راسته بله او تر څنګه دغه کمربند چې خه ده دغه کمربند مو کوم وخت تر لاسه کړه دا کمربند د ما تقریبا مخکې میدانه وکړه چې دغه سو دا دوه دونی میاستې مخ کې چې په خوست کې زما فایټ اوف کیفین سازمان کې او پاکستانی سره نو فایټ زما مرکزی او خطرناک عارف هم دوه درې ریکارډ درلو نو خو اول راوند کې مې ماته ورته نک اوټ مې یو بل پم دغه مډالونو کې چې ما سره لاس کې دي او تر څنګه دا کمر بند خې ده ډیر مهم کم یو ده مهم مونږ ته کمر بند ډیر مهم ده لکه انن سبا څوک وای دغه نو عارف څه وای کمربند لري کمربند چې دی نه بله عارف باندې ډېر تاثیر راولي بله یو ورستۍ پوښتنه لتا سي دواړو نه سایل صاحب تمرینات څومره تر سره کوي او کله چې موسیالي وي او کوم حرکت پکې مهم وي مونږ چې اوس تقریبا یو ټیم تمرین تر سره کوي نه دوه ساعت تمرین کوو او کله چې زمونږ مثال مسابقو ته نږدې وخت سي نه بیا مونږ درې ټیم تمرین ته سر کوم مثال ساري تمرین کوو په دې کې مسپخیم کې مازیګر کې نه منډه ساري کې زیاته کوو همدې رژیم ورته نیسو نه ډیره ماده گی ورته نیسو او زمونږ لپاره حرکت مهمه نن سبا جوجیسو نه پهلوانی ډیره مهمه ده د عارف لپاره نه کله چې فایټ کې نن سبا د ټوله پهلوانی استعمالږي باید مونږ پهلوانی ته ډیر سره لکه هو ګوري چې پهلوانی کې به ځان آماده کړي که فایټ کې ټوله پهلوانی استعمالږي بله او عبدالرحمن صاحب ام ام ای برخه کې صدر نه پاتې دي یا کوم هدف ته غواړي چې ځان ورسوي دماغ او صافي صاحب دماغ سره کنټرول ورزشکاران یا هیوادوال می غواړي د ټولو ورزشکاران او هدف یو سازمان د ساغه یو اف سی ده نو ټول ورزشکاران یا قهرمانان غواړي سم دې سازمان ته لاسرسي پیدا کړي نو له خیره تمام پام دی وران ده کې ډېر درې سالور مسابقې می سره په سر دین او ګورس چی کېږي زه خو خپل لکه مخکې څه دی یادونه وکړم نو زه خپل دوه ټایمه تمرین کوم څه دی مسابقه وخت می بیا یو ټایم سهاري منډه مر سره کومه نو آمادگی می ډیر نیولې وینم څه چی تا خو زما راتلونکو لوبې دي خو سیالان دي مشخص نکړ چا سره دي
دما خو صافی صاحب بیا مسابقه دغه ننو د تقریبا یو هفته یا دوه هفته شاته وغورځید سه دې مسابقه ته ما خپل ډیر آمادگی لدی ټول مسابقونه مې دې ته ډیر آمادگی نیولم سه پاندې سازمان کې مې خوست کاپیسا کې کمربان او بایله نو دې مسابقه ته مې بیخي زیات آمادگی نیولم او سپایرنګونه مې کولار نه غان اورته آماده و ما نو دا مسابقه یو جمعه دوه جمعه شاته وغورځید نو یا وسومو د بال خیر پاکستانی سیاست سره فایل لرم او سایل سپتا سیم راتلونکي لوبي لري چا سره دي راتلونکي لوب زما چې دا یو ننډیوال د چ په ایران کې خپل سازمان لري پی بی په نوم سازمان لري چې غو ماته غوښتنه کړې دا چوین د تقریبا یو لښ په بعد ویزن نشال لګومه زما په کیفین ساز په ای بی اف سازمان کې چې په ایران کې شتون لري عمل ته روسی عرب سره غوړم چې پر کم چاري په مود وسنه مو څه سوې ده نه شپږ صفر د زخپل 15 صفر ما او چې غوړم یو سره پر ټو کم دګم ډیر زیات اورته نیول لنو سکیږي ډیر مننه لته سي دواړو لراتګ مو لګډون مو او پراتلونکو سلو کې مخه بختر ته غوړم په دې هله چې بریا وي تر لاسه کړی خیر اوسې لیدونکو لته سي مننه د لوبې د دیونه د خبرونه مو هم الحمدلله نور پای تر رسیدي تر بلې ونه چې بیا اساس درنو چوپړ تل نوې موضوعات او مطالبه سره زو تر هغه وختونه خېشه به خدای مو مخشه لیدلمو مننه